دغشان د قبر په زیارت کې الته په مقبره کې قرآن ویل یا د قرآن صحیح سویل دا ناروا دي د رسول صلی الله علیه وسلم ثابت. او دا حدیث په صحیح مسلم کې لا تجعلوا بیوتکم مقابر، د خپل کورونه مقبرې مه جوړوئ، قرآن پکې وایي. دلیل دی چې په مقبرو کې قرآن ویل دا ناروا دي او نه دي ثابت د رسول الله صلی الله علیه وسلم، بلکې د څلور واړو مذهبونو په دې باندې اتفاق دی. او چې کله موږ قرآن او حدیث بیان کړو بعض را ګرم شو زموږ مذهب کې نشته دغه مذهب د چغې چې وایي او په مقبرو کې تلاوتونه کوي هغه ته دا وایي په یو مذهب کې دا نشي چې قرآن تلاوت بالته کوي، ټول ناروا ګڼي، ټول امامان ناروا ګڼي، ته څنګه کوي هلته؟ نو په مقبره کې د قبر سر ته او خپو ته او دغه شان سورۃ یاسین ویل، دغه شان سورۃ فاتحه ویل او هغه ته بخل، د ټول ناروا کارونه دي. په یو باندې دلیل نشته، په یو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا خولی دي او نه دا دغه نه ثابت دي او نه صحابه کرامو دا کارونه کړي. وخير الهدي هدي محمد صلی الله علیه وسلم، او پلارو کې خلار د چا لار ده هغه د رسول صلی الله علیه وسلم لار. دا شان دا خبره یاد ساتئ چې قبرونو باندې جمعتونه جوړول ناروا دي او په جمعات کې قبر جوړول ناروا دي. او حدیث کې دا راځي چې کله په رسول صلی الله علیه وسلم باندې د زنکدن سخت و په مخ باندې یو ټوکی اچول او خوا کې ته یو لوخه پروت او هغه لوخي کې به لاسو بخپل مخ به راخ کودو، تکلیف چې په ډیر شنو په مخ به دا کپړه رواچوله. هغه سخت کې رسول سم دا خبره وکړه لعنت الله علی اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، د الله لعنت په يهود او نصارو باندې د پیغمبرانو د قبرونو نه جوړ کړي دي، جمعتونه جوړ کړي. حدیث کې دا راځي چې کوم ځای کې قبر التموز نه کی نو په جمعات کې د قبر جوړول ناروا دي او جمعات جوړول په قبرونو باندې ناروا دي. او د الله نه ګوره ویریږي چې ډیر واقعیت راغلي چې خلکو د مقبرې ځمکه رانیولې ده او د هغې دپاره د دروغو ګواهان او قسمونه او د هغه مړو په هغه کور باندې حمله وکړي. دي شي دي چې دغه نه شي ډېر شي مقبره د مسلمانانو هغه به دې راګیره کېدله شرم او حیا نه ورسي، د هغه مړو هغه قبرونه به وران شي، د هغوی هغه هډوکي به پکې راوخیچي. خو د دې دا شوق د بعضو پکې مارکیټونه جوړ کړي. یو کس ما ته خبره کوله خپل علاقې وي مارکیټ پوره جوړېدو ما پکې کار کوه. نو کله چې موږ ځمکه کنسته نو د هر زینه به مړي هډوکي راخچو، د هر زینه په هغې باندې مارکیټ جوړ شو، په هغې باندې له پاسې دوکانونه جوړ شو. ښه په دب کې او سړی ښه بې پروا دی، هېڅ پروا یې نشي. د هغې دپاره یې دروغو مقدمه او کیس وچلو، د مسلمانانو هغه مقبره خپله ځمکه کړه. نو د الله نه یره پکار ده. په مقبره کې جومات ناروا دی او په جومات کې قبر ناروا دی. په دې جومات کې ګورئ لمونځ هم نه کېږي الا دا که دا قبرونه د جومات ته چاردیوارۍ نه سي بهري. جومات ته څلور دیوالونه دي، د دې نه اخوا مخې ته شاته خې ته ګس ته کوم ځای کې قبرونه دي نو څه خبره نشته. خو که داسې چې د جومات په برنډه کې په غولي کې قبر وي دغه لمونځ کېږي؟ ولې نه کېږي دغه لمونځ؟ نه نو جومات خو دننه نه دا د جومات په هغه چاردیوارۍ کې دننه راغلی. دا تپوس ډېر ونه کوي چې جومات په اخره کې دی او په برنډه کې دی او په منډو کې دی او په غولي کې دی، هر ځای کې چې دی چې د جومات په چاردیوارۍ کې دننه قبر دی نو په دغه ځای کې لمونځ نه کېږي. دا مسله رسول صلی الله علیه وسلم بیان کړې. بیا دا خبره یاد ساتئ چې بعض خلک یو حدیث بیانوي چې په هغې کې دا فضیلت دی چې د مور پلار قبر له د جمعې په ورځ چې ځي نو دا سړی د الله په نیز ولیکلی شي چې د مور پلار سره ډېر ښه کړي دي. او چې څوک د جمعې په ورځ د مور پلار قبر ته نه ځي نو دی د مور پلار سره بد کوي. نو دا روایت کمزور دی، ضعیف جدا، ډېر کمزور دی، سندن دا نه ثابت. د مور پلار قبر له تله دا ښه خبره، د هغوی دپاره دعاګانې غوښته دا ښه خبره ده. خو د جمعې ورځ دې لپاره خاص کول او په هغې باندې فضیلتونه بیانول دا نه دي ثابت.
ها و دسم کیږي چې کله یو سړی دی د جمعې پورې دغه چوټي او غزي نو د تلې شي ځکه چې د جمعې د ورځ خاص کوي نو خو د موقع د جمعې په ورځ ملاوي د دې سره به هدایت ساتي چې د قبرونو د زیارت لپاره به وخت نه خاص کې د سلوي اختمه ده د ومه ده د درېمه ده د غټ اختر دی د وړوکی اختر دی رواني کنه خلک دا غټه جاخه جوړي د خزي رواني او خلک رواني او ځان سره سپاری راغستي په سورۃ یاسین بخي لکه دعاګانې وته وکا دعاګانې د لپاره وغواړه خدا وته د ورځې خاص کول د په شریعت کې نشته دا چې خلکو ځان له جاخه کتلې دا نشته دا بدعات او دا خرافات الحمدلله وسرور د خلکو نه کمی خدا دې مړي سره چې کوم بدعات تعلق ساتي دا ډیر زیات دي په منځ کې او پای کې یو غټه وجه دار چې دغه مولیانو کوم کار چې د خېټو سره د غوي کاروبار ټول د مړي په خو شاکیره کاروبار ټول کوم ځای کې دي د مړي په خو شاکیره د مړي لپاره چې ختم کې نو دیو بکی راځي به چې هله اسقاط کې نو دیو بکی راځي به کې د مړي نه منځونه پاتې شي د غیر پر حساب ولګي په یو منځ د روپۍ دي هغه روپۍ به چاله ورکه او مولوی صاحب له ورکه خبره کې د مړي په نوم باندې اساسه ته صدقه کې چاله به ورکه مولوی صاحب ورکه دغه خېټ والا دغه دعاګانې غړي یا الله چې د سوق به مړ کافر کله سوق به مړ کیږي نه کپڑے او دا سامانونه ټول به ورکه انا شیدن ډډه لګولي ته چې ورشي داغه شروع کې اعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله رب سوره فاتحه شروع دي دې کې نه قاری خاص دې پر راوستي چې دې د سوره فاتحه وي یو ورځ زیته ورنه وته نه چې څنګه ورنه وته کېنه سم دعا سلام وي کېنه سم یو پاکستانو قاری سے تو کو قاری سے شروع اعوذ بالله من سجل یا غمت دې شکتی قرآن وای ما مړه دا دین مسپکوي دا دین مشرموي راغله دې په منځ کې ډډه لګولې چې پیالې ته نه شيو چې څوک راځي د ابو مخکې سوره فاتحه وي دا قرآن دې لپاره دی دا قرآن په محرابونو کې ویل کی د دې قرآن تفسیرونه کیږي د دې درسونه کیږي دا خلکو ته زده کوي خلکو ته وخایته اله بل دغه د قرآن ویل دغه ته ختمونه کېته دا سپینګری چې کمزې هغه ځکه وغم را ګرم شو دا خو زمون طریقه زمون ما دي شو وای زمون طریقه ده خو د اسلام طریقه ده نه ده نو د قبرونو لپاره ورځ خاص کول دا نشته بیا دا مسله یاد ساتي چې زنانه د قبرونو زیارت کولای شي او کنه بعض علما مطلق منع کوي بعض مطلق اجازه ورکوي خو صحیح خبره ده چې زنانه اصل لري چې قبر زیارت